د پسرلی علامه راغلی له سپیرو دختو د لونګو بوی راځینه تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم او تاسو د غرغښ ټلویزیون یولسمې کلیزې ته او د راډیو څلورمې کلیزې او دا پروګرام مو د غرغښ کلیزې ته چمتو کړی دی دوستانو په دې پروګرام کې به راسره سندرغاړي هم وي خوب ما هم سلام خدا به خود تقدیم میکنم کسایی که جا پشت صحنه کار میکنن و دوستایی که جا حاضرین بر تالار هستن کسایی که ما را میبینن خدا کنه که یک وقت خوش داشته باشن انشالله که سال نو هم مبارک باشه و انشالله که سال سرشار از خوشی خدا و نصیب داد بکنم چشم سیاه کلان دل بره ابرو کمان دل بره ابرو کمان پسرلنای زرغونه د غرغښت رادیو تلویزیون څخه د نوی کال په شپو او ورځو کې